اوس یو سټوډنټ هغه لسم کړی دی یا ایف ایس سی کې فرسٹ ایئر کړی دی یا ایف ایس سی کړی دی, نو اگر اتلی شي چې د لسم نه پس سټوډنټ راځي بهر ملک تلل. سر زما تقریبا یو ویکو شو چې زرا غلم نه تکي ایس ایم ای ته, اور زما 2-3 ډیز کې 5 یونیورسيټیز دا اپلیکیشن شو, اور اغینا اوس نن آفر را لیو یونیورسٹی نا کوئی جی اسلام آباد کی میں 12 لاکھ روپے اور گڑے وے باہر تتلما چرتا تو دارا تا پتہ نشتا پچرتا یورپ کی عمل تا تو سبق پاندے بیا شپگ میں اشتے تیرے شوئے پراسیز نکی دو وہ سیڈیر پر جنگ جگوڑا گا 2 لاکھ روپے روا گستے ستا سو سے طریقے کاری ان سرے پا آسٹریلیا کے پا آسفورڈ کالج کے یو آپشن دے دا میلبن بیس وکٹوریا کے دا کالج دے یو اسٹوڈنٹ پاکستان کے 9th گریڈ کے میں انرول لے گا نا بلکہ دا اسٹوڈنٹس ڈیر ایشوز دی کم چې بهر سبق ویل غواړي کنه, نو زراغلی ما ایس ایم آئی کنسلٹنس یو ډیر بهترین کریڈیبلٹی د دوی خبرې وسره کوم د دوی نه بس دک لکوم چې مونږه اسٹوڈنٹس بهر سبق لسنګ تلی شي, نو زما سر راځي د دوی چې کم چیف ایگزیکٹیو آفیسر دی هغه سره بم خبرې کوم, نور امپلایز بم انوال کوم راځي زما سره. تاسو ایس ایم آئی کې په کم پوزیشن؟ This is Anam Shahid. I am front desk officer at the SMI consultant, as well as I deal with the Premier English House admissions. And I welcome you, Mr. Shabir Bunari, to SMI consultant. Okay, SMI the only student, Sarash. Because zabadavem che this is a trustable consultancy as compared to others student che dal tarashi monga che consultants kam nasti corporate kai student sara de tadase mahol milavegi che matlab free mahol varta milavegi access education extreme level bande information varta milavegi better options and cooperation of the consultants SMI the credibility pe hawala ban ta subah zamun katun ko tasawae دا ایڈوائس ورکوم چھ مطلب اسٹوڈنٹس دل تراشی ایس ایم آئی سر دخبل ایڈمیشنز بارے کی اپلیکیشن را روان کی, اینڈ بیکاز دس از اے ٹرسٹیبل کنسلٹنسی ایز ویل ایز تاس دا فل اینڈ فل سپورٹ بتاؤ سر دل تا ملوے گی مونگا کنسلٹنٹ دل تا ناس تھی تاسو چس قسم کوری تاسو آن لائن ہم سپورٹ کولی شی دل تا تاسو فزیکلی ہم وزٹ کولی شی تاسو این عزیزو دا ایس ایم آئی چکم چیف ایگزیکٹیو آفیسر دے التزم خو دا یو خبر تلو نمخ کی کومه چې زیات تر سٹوڈنٹس چې دا کنسلٹنٹس دا وجه نه مس گائیڈ کیږي, نو دا کنسلٹنٹ ریپوٹیشن او کریڈیبلٹی په حوالہ باندې هغه بسوي او تاسو به هغه اپورچونټی څنګه اویل کوي کم چې دوی کریټ کی, نو زما سره راځي. کدا زرا لم جی اثر سیب دے. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. ویلکم شبیر بنیرے, اینڈ ویری اونرڈ چې تاسو اصل کې زب صرف دا وایم چې دی نن پہلی وہ فارمل فسٹ اسٹارٹم شبیر صاحب ہوا گشت ہو, اور شبیر صاحب سے کم دے نو ان شاء اللہ ہی از گوئنگ ٹو بی دا پارٹ اینڈ پارسل آف ایس ایم آئی کنسلٹنٹ. تھینک یو سر, ڈیرا مننہ جی. زو ایم کنا لگ بریف خبرے بکو آسانہ پختو کے بکو دا ایس ایم آئی پہ حوالہ باندھے لگ منگ تا انٹروڈکشن دا ایس ایم آئی وقت. جی, ایس ایم آئی کنسلٹنٹ یو ہو ٹول ناول اٹ سٹینڈس فار اسٹڈی مینیا انٹرنیشنل, دا کی مطلب دار ہے مینیا اگے یو سیس تے وچ وین یو ہیو ا سٹرانگ ڈیزائر فار سم تھنگ, نو مطلب دا فارن ایجوکیشن دا پارا یو سٹرانگ ڈیزائر اسٹڈی مینیا انٹرنیشنل منگا فارن ایجوکیشن کنسلٹنٹس یو وی ڈیل ود فارن ایجوکیشن منگا سر یونیورسٹیز دی یو کے یو ایس کینیڈا آسٹریلیا آئرلینڈ ہنگری فرانس جرمنی کے دن علاوہ یو اے ای اور ملیشین یونیورسٹیز ہم منگ ڈیل پوچھ دائیں پات میں یورپین یونیورسٹیز. طالب علم جی سم ردی کنا کم خلق جو باہر سبق ویل واڑی اگو دیدا ووری کنا چ ایس ایم آئی کنسلٹنٹس دی کنا دی یو کے یو ایس اے کینیڈا آسٹریلیا یورپ اور ایشیا بدے ملکوں کی تدوی اسٹوڈنٹس لے گی, نو زدہ یاسر صاحب سرا ستا سدا پار انتہائی سمپل زما یاسر صاحب دارا تو ہوئے گنا دی یونیورسٹو دا جکل تاسو اسٹوڈنٹس لے گئے طریقہ کار سدے پسادہ پختو کی بجونا طریقہ کار مونگ مونگ سرا سل کے مونگ خپل یو پریمیر انگلش ہاؤس ہم لانچ کرے دے دا اگ اسٹوڈنٹس دا پار جے کم اسٹوڈنٹس وی جے رمو ہوتا سبق ویلے دے ہو دا مونگ
پریزنٹیشن سکلز نشتا زمون انگلیش لینگویج ډیر ویک دی زمون غدا سو بوس کی دي کتلیا او پګوره زمون ټیچرز دي چې هغه سټوډنټس مونږ ډیولپ کو زمون غډم بی سیشن دای چې مونږ سټوډنټ ټول نه زیات ټایم دا کریئر کاونسلینګ باندې ور چې کله دا کریئر کاونسلینګ وشي هغه کله کورس سلیکشن فائنلایز کیو دا سپیشلی کریئر کاونسلینګ دی په سی وال سټوډنټس لپاره ډیر بیسټ نو هغه یو خو مونږ هغه ته کورس سلیکشن کې هیلپ کوو چې کله هغه کورس فائنلایز دا غینا بعد هغه سره خپل یونیورسٹی ایکسپلوریشن سٹارٹ کړو موږ ته بیا دغه د بجټ مطابق دغه د نیډز مطابق موږ ته بیا ډیفرنٹ آپشن ورکو هغه په یورپ کې انټرسټ دی یو کې انټرسټ دی په یو کې سلور کنټریز یو کې کې یو انګلند دی ویلز دی نارذن آیرلند دی سکاٹلند دی سره په دې سلور کنټریز کې موږ یونیورسٹیز دی بیا آسترالیا کې موږ سره کافی یونیورسٹیز دی نه علاوه کینیډا کې دی کینیډا ډیفرنٹ سٹیټس کې موږ سره یونیورسٹیز دی یو یونائیټیډ سٹیټس کافی سٹیټس کې موږ سره یونیورسٹیز دی بیا آئرلینڈ ڈبلن بیس مونگ سر یونیورسٹیز نو مونگا ہمیشہ وی انٹرپریٹ دا نیڈز آف آر اسٹوڈنٹس او دا نیڈز او دا انٹینشنز حساب سر مونگا مطلب بیا دا بجٹ مطابق آپشن ورک صحیح ہے جی اس یو اسٹوڈنٹ دا لسم کرے دے یہ ایف ایس سی کی فرسٹ ایئر کرے دے یہ ایف ایس سی کرے دا نو اگر اتلی شي چې د لسم نه پس سټوډنټ راځي بهر ملک تل غواړي بالکل دا غواړي چې کیدی شي بعضی سټوډنټس ته یو سترینج هم لګي مونږ سره په آسترالیا کې په آسفورد کالج کې یو آپشن دی دا میلبن بیس وکټوریا کې دا کالج دی که یو سټوډنټ پاکستان کې 9th گریڈ کې منرول لګا نا نو هغه لمونږ 10th د پارم پروسس کولی شو آسترالیا ته آسفورد کالج ته هم دغه طریقې صرف دای چې دی بینک سټیټمنټ ډېر هاي زیات ریکوایرډ کیږي او پکې اکوموډیشن د 3 years بم شو کی پلس دا 1 year فیس بم کمپلیٹ شو کی نو هغه تقریبا دا صرف بینک سٹیٹمنٹ بیا سے 1.40 crore تر سی کنا یو بدی 1.40 crore پلس دا بدی بینک سٹیٹمنٹ شو کی او دا غین علاوه دا غ چ کم نو 1 year فیس جوړی کی بم دی ټول کمپلیٹلی یونیورسٹی تر ڈپازٹ کی کنا نو خدا دا آسٹریلیا کی مو اویلیبل دین علاوه چ کم سٹوڈنٹ وی چ ما میٹرک کڑے دے اوزر ڈائریکٹ زما یو کے یونیورسٹی ہوتا نو داغی دپاره بیسټ داری چې زمونږ ملیشیا کې موږ سره یونیورسټیز دي د یو کے او د آسترالیا آف شور کیمپس دي کنه نو یې کې دي د سټوډنټ یو کال سبق وي که پاکستان کې دوه کال به فزیکی الته به یو کال فاونډیشن وي دا یو کال فاونډیشن نه بابا ډایرکټ دی ټرانسفر والی انټرنیشنل ایئر 1 ته د یونیورسټی انټرنیشنل ایئر 1 دلته موږ د بیسټ فرست ایئر وایو انټرنیشنل ایئر 1 نو هغه یو کے ته ډایرکټ ولې موږ ټرانسفر کوو سردار اته وای کنا کم کم کورسز او ڈسپلنز کی تاسو په دې ملکونو کې خلک سټوډنټس ایڈجسٹ کوي نو جی دا سرکار دی یو خو پاکستانی سټوډنټس کم راضی غان فورچونیټلی یا هم ډیر مس گائیډډ یا غی یو د خلکو نیو امپریشن اخلي چې راز میډیکل یا انجینیرینګ ولر ډسپلن زم نو زم د کریئر کاونسلینګ کم مقصد دا دی چې موږ سټوډنټس ته گائیډلاینز ور کوچې را تاسو په ایون میډیکل لاین ته زین او یا فیزیوتراپی نرسنګ نیوټریشن دا چوز کرا دا دین گوئنگ فار ډاکټر اف میډیسن کنا یا که ان کیس هغه وی چې راز انجینیرینګ کوم نیر انجینیرینګ کم دا سو کچې الیکټریکل انجینیرینګ دا ورشه سیول دا ورشه پاور دا ورشه چې هغه ډیر زیات های ان ډیماند دی کنستراکشن انجینیرز ډیر ان ډیماند دی په ډیولپډ کنټریز کې کنه موږ سټوډنټس باندې ګایډ بیا نن سبا بیچلرز په آرټیفیشل انټیلیجنس ډیټا ساينس باندې کې مطلب یونیورسټیز انټروډوس کړی دي موږ سټوډنټس وای چې صرف ټریډیشنل کمپیوټر ساينس نه هټ کې لارشن نن سبا کلاود کمپیوټینګ وایا ډیر زبردست فیلډ دی کنه نو کافی ډیسپلینز دي شبیر صاحب موږ پروسس کوو سټوډنټس دا ریسنٹلی مې یو ځوان اورېدو هغه وی چې اسلام آباد کې مې 12 لک روپے ورګړې و بهر تطلما چرته تو دارا ته پته نشته خو چرته یورپ یو ملک ته سبق باندې بیا شپږ میاشتې تیرې شوې پروسس نه کېدو نه کېدو وسې ډېر په جنگ جګړو هغه 12 لک روپے راوغستې چې تاسو څه طریقې کاری او بیا ولې ایس ایم ای مو چوز ټول نجی ګټ خبردار چې کم کنسلټنټ ته نه پیسي اخلي کنه نو پلیز باغه کار ما پروسس کا ځکه چې دا د کنسلټنټس په ډومین کې نه راځي چې دوی ور سټوډنټس نه ډایرکټ پیس اخلي یا به دوی د سټوډنټس نه د پروسس حوالی سره سره پیسې اخلي ور بعضې کنسلټنټس د کنسلټنسي فیس اخلي هغه 20,000 30,000 40,000 کې دی شي او دا هغه حقیقت نه ځکه چې هغه ول دونه کمپلیټ پروسس کې خو هغه هم بوته ته سټارټ کې نه ورکه سټارټ کې بالکل 50% دا هغه ورکه لکه 30,000 روپے بل فرض ځکه زمونږ دل تخپل کته فرانس یونیورسټو ته زین مونږ ته 30,000 کمپلیټ چارجز اخلو 15,000 ته مونږ ته سٹارټ کې پیګي او بیا چې کم 15,000 ریمیننګ مونږ ته لکه ویزا گرانټ شي هغه ټایم کې ته مونږ ته پیګي دا زمونږ کمپلیټ کنسلټنسي فیس ده خد یونیورسټي چې کم فیس ته هغه بته دا یا لاړ به مونږ ته پیمنٹ ایڈوایس درکو د یونیورسټي یا ته په پر لیټر هم منشن اب ته لاړ شي ویسترن یونین په ترو پیګا کستا په بهر ملک کې سو کی دا غ په ترو یې پیګا
پیمنٹس چې کوم کنسلټنټس تا نه پیمنٹس ډیل کوي کنه نو پوه شه چې تا سره سکیم کیږي. It is quite likely to scam ta saruji chikam consultants at direct ya the IHS piece work abbal ta suzi interesting khabar ko aksar students we are visa ko UK ki university da lan university which is that been sta fees wapas chhe de ya zama IHS chikam de gari fund na sho zama visa reject shuna da asal ki da sikar shiwi chid consultant da dal ta cash work kidi aur consultant pa stolen cards bande pa UK ki payment to students da نو په یو کې کې لو د چکل د پستول ان کارډ نه پیمنٹ شو نو هغه اونر سره الټیمیټ اونر سره دا رائټ چا و پیمنٹ واپس کی نو ته به ټیک ته یو کې ته په ټریول کې په چلاټ شنو هغه هغه دا اکچوال اونر هغه فیس ریفند کی د یونیورسټی نه نو هغه مطلب سټوډنټس ته ډیر غټه مسئله راځي نو په دې وجه چې سټوډنټس ته پلیز کیش مهند اور کوي ویسټرن یونین از د بیسټ وی یا ست خپل بانک د دې نه ته فیس ډایرکټ یونیورسټی په اکاؤنٹ کې پروسس کوا او هغه نن سبا کنوی را شو کنویرا دا ټول نه سیفیسٹ پیمنٹ آپشن دی چې هغه د یونیورسٹی مطلب ٹرانزیکشنز پروسیس کوي ټول نو ویسٹرن یونین ویل بی ڈیفینیٹلی دا بیسٹ وے ٹو پروسیس یور پیمنٹ چې یاسر سے اکثر خلک کی کنا کنسلٹنٹ سی زنو مون نه علم ایکس وای زی هر څوک چی سټوډنټس ولې کی کو ال د کم مشکلات ٹرائلز یا ٹریبولیشنز او وی نی دوی بیا نه اون کی بالکل اومدا سی دبه تاسو دا وایم چې دلته تقریبا 95% داسې کنسلټنټ سي چې هغه سب ایجنټس کار کوي میجر بیگ کنسلټنټ سره نو دا سب ایجنټس مسله دای چې دا نه چې دي چا سره غلط کوي سوړ سره غلط به نه کوي ضروری نه ده چې دی به یاد سوړ نه پیسې وخی یا بوله غلط یونیورسټي مشوره ورکړي خو مسله صرف دای چې کله یو سټوډنټ دا پدنی چې دا واقعي د یونیورسټي ریپرزینټیټیو دی دا کنسلټنټ کنه نو هغه دا مسله راتلی چې یو هو دا کنسلټنټ ډایرکټ یونیورسټي ته کال نه شي کوله ځکه هغه تو پته نیه سر د دې کنسلټنټ ریکارډ نشته بیا چې دا کله دا سټوډنټ لیټ سپوز لامړو کنه اکثر ایون نن سبا په سیم تپوس کې کم کنسلټنټ په توې پروسس کړي ته ته خپل هغه کنسلټنټ یم چې دا هغه د سره ریکارډ نشته مطلب دا هم ته یو پرابلم جوړې دي چې کوم چکر دی نو سټې ترالې او نو سټې کې تا نه ایڈمیشن ټیم تپوس کو کم کنسلټنټ ویلکم ټو ایکس وای زی یونیورسټي او ته کم کنسلټنټ په توګه غړي چکل ته ته دا خپل کنسلټنټ نوم والے چې هغه مطلب یونیورسټي افیشل ریپرزینټیټیو نه دینو تا ته کافی مسلې راتلی شي او بیا صرف دا خبره نه ایستا د انرولمنت په وخت کې مسله راتلی شي انسټالمنت په وخت کې مسله راتلی شي د ډیگری ټایم کې سم مسله راتلی شي ستا کنسلټنټ چې کوم ایکچوال کنسلټنټ چې کوم یونیورسټي ریپرزینټیټیو بیا ستا دا ټول مسلې راځي اکثر سټوډنټس چې بهر ځي کنه سبق لند ورک پرمټ په حوالو باندې ریسپشنز ډیر دي خلک مس ګایډ کې د ورک پرمټ په حوالہ باندې تاسو سوای یار جی هو ایس ایم آئی کنسلٹنٹ پیورلی منگ یونیورسٹی سرکار کو منگ ورک پرمٹس نہ ڈیل کو کنا او اگ سٹوڈنٹس یہی سرا اکثر ور چونکہ باہر خلق انویسٹمنٹ کزی کنا نو یا دے ایجوکیشن انویسٹمنٹ کی یا ورک پرمٹ اخلی کنا نو دے ایجوکیشن دا انویسٹمنٹ بیسٹ فدی ریو خطا سر دا فورن یو ڈگری راشی او تا تا اگ کنٹری بیا تا پوسٹ سٹڈی ورک پرمٹ اندر کی کنا نو اگے حساب سرا دا یو بیسٹ طریقہ دا یو ڈیرا کلین پاتھ وے پاکستان کے نن سبا بد قسمت ہے نا خلق دی یو کے ورک پرمٹ خرسی او هغه د 5 سال ورک پرمٹ ملاوی دا غی چې کم کزه تاسو ته وایم کنه دا غی چې کم لکه لیټ سے کہ یو امیگریشن کنسلټنٹ دی دا غی کاسټ په 10000 11000 پاؤنڈ به خرچه و پی شي وی دا پاکستانی کسان نو دل تا غی 24000 25000 چانه 23000 چانه څنګه چارج کو دون پاؤنڈز چارج کی چې پاکستانی 80 85 90 لاکھ روپے پورې راځي نو دی چې بیا ال تک لاټ شي کنه نو دا سی یو ادارې چې دته ور پرمټ ایشو کړي دا غي د سره سره ریکارډ نه غي ایگزیست کیږي نه نو په د باندې خو د یو کی ټیکس په دې خامخاور کیږي ولې د ورک په اړه راغلې نو دې په ټیکس هم ور کوي کار به هم نه او ریسټریکشنز په پیدای چې دې په جواب ماغه کی چې په کم کې راغلې نو دا سټوډنټس د نن سبا د خلکو تډې رګټې مس یو سټوډنټ روان دی جی دا پروسس روان دی نو لګ ددنه فیدبیک اخلمه په ایس ایم آی کې هر صدر سره څنګه روان دی ساده پښتو کې راته وایي صحیح نه السلام علیکم ورحمۃ اللہ سر زما تقریبا یو ویکو شو چې زرا غلم نه تکي ایس ایم ای تا اور زما 2 ٹو 3 ڈیز کی 5 یونیورسٹیز دا اپلیکیشن شو اور اغینا اس نن آفر رالی یو یونیورسٹی نا گرین ایچ یونیورسٹی دا اغینا آفر رالی ما تا اور نور یونیورسٹیز هم دی چې اغه دا ان شاء الله پروسس به دینه بعد کوي مطمئنه بالکل جی امیر صاحب صحیح خبر کوا مطمئن بالکل جی مطمئن دي 100% زما دینه وخت هم سر جنوري ان ټیک 2024 کې ما اپلیکیشن کړو اور ما په ریفیوزل لاله اغه وجه دا و سر چې ما یو عام کس منی کړو یو عام کنسلټنو دا سی پروفیشنل کسان نو
او هغه نه بعد چې ما فسې ریفیوزر لاله نو بس ما دا ویل چې خداسي پروفیشنل کسان نه علاوه چا منه لکه فراس نه دی په کار. تاسو ته یو خبره کوم چې تاسو بوئ چې زه ولې راغلم، نو زه دلته یې سمای ته ځکه راغلم د تیر یو کال نه زره دوی سره کنیکټډ یم. د دوی کریډیبلټی پلس ریپوټیشن چې دا ډېر ښه دی. کم سټوډنټس چې بهر تلل غواړي، بهر تعلیم حاصلول غواړي او ځان پراپرلی فیسیلیټیټ کول غواړي، په ګارنټي سره نو هغه ایس ایم آی کنټیکټ کوي، ایس ایم آی سره رابطه وکړي. امید لرم انشاءالله دا پروګرام چې دی دا به د هغه سټوډنټس لپاره د فائدې ذریعه ګرځي کوم چې بهر سبق وایي غواړي. ډېره مننه.